بسم الله الرحمن الرحیم سلام او احترام دی ورسیږي او زل بیا هم تاسو قدر من لیدون کو ته اله من دایمه تاسو ټول جوړ او روغ اوسئ او روغتیا جمع پر خپل تن باندې ولرې زده کوونکو لکه څنګه چې تاسو پیږی مثلثاتی تابع مشتقونه دي منګه زده کوونکو تقریبا د درې دانې لمړنۍ او مثلثاتی تابعګانو مشتقات ولوستل چې مونږ کولی شو زده کوونکو د دې درې واړو مثلثاتی تابعګانو مشتق په لاسته راوړلو سره مونږ د نورو تابعو مشتق هم لاسته راوړو خو ما په دې نه کې زده کوونکو غوښتل چې تاسو دغه مشتقات په تفصیل سره او په ډیر جدا جدا ډول باندې تاسو ته تدریس کړم تر څو تاسو زمینی مشتقات وکولی شئ هم د ترتیب باندې دغه مشتقات تاسو سره مرسته وکړي تر څو د انتګرال هر ډول مثال حل کړئ نو بیا هم زده کوونکو هیله مندم تاسو تېره ویډیو په دقت سره او مکمل ډول باندې لیدلې وي تاسو ته بیا هم ښه راغلاست وایمه زموږ نن ورځې درسي ټولګې ته بیا هم زده کوونکو په دې نه کې دولسم ټولګي ریاضي ده تاسو کولی شئ دوه اویمه پاڼه راوبستئ په دې نه کې زده کوونکو صرف د کوتانجان د اکسوسیکندکس د توابو څخه نوم اخیستل شوی بلکې هیڅ نوه موارد زده کوونکو دې نه کې په نظر کې ورته نه دي نیول شوي زه غواړم تاسو ته کوتانجان د اکس تابع مشتق تاسو ته در وښایم خو مثالونه به هغه مثالونه کارو چې مونږ په تیرو درسونو کې تاسو نه وو ویلي مونږ پریښي وو تر څو چې ټولې مکملې مثلثاتي تابعګانې ووایو تشریح او توضیح کړو خیر راځئ زده کوونکو وایم که چېرته مونږ ولرو عنوان او زموږ نننی عنوان په دې مبحث کې ده چې وای مساوي کېږي کوتانجان د اکس تابع که چېرته مونږ ولرو د دې تابع مشتق مونږ څنګه کولی شو لاسته راوړو بیا هم تاسو د همدې مشتقاتو لار کې د خپلو کتابونو دوهمه پاڼه وګورئ او دینه هي کې زموږ ویډیو په مکمل ډول باندې تاسو په پام کې ونیسئ تعقیب یې کړئ او همدې ترتیب باندې چینل ته سبسکرایب کړئ زده کوونکو که چېرته مونږ ولرو چې وای مساوي کېږي په کوتانجان د اکس تابع راځئ زده کوونکو لومړی وګورو چې کوتانجان د اکس تابع په کومه ناحیه د کمیت وضعي سیستم کې دغه مثبت ده لکه څنګه چې مونږ زده کوونکو دا د وای محور دغه هم د اکس محور لکه څنګه چې مونږ زده کوونکو وویل چې تانجان د اکس په درېیمه ناحیه کې مثبت ده د ده معکوس کو تانجان د اکس هم زده کوونکو دې ناحیه کې لوی د صفر څخه ده یعنې مثبت ده دغه تابع زده کوونکو نور باقي مشخصات دي دا چې یوه طاقه تابع ده نور څه موارد له ځانه سره لري تاسو د لسم ټولګي په ریاضي کې په ډېر تفصیل سره ما تاسو تشریح او توضیح کړي دي د معلوماتو لپاره تاسو کولی شئ لسم ټولګي ویډیوګانې په منظم ډول باندې بیا هم وګورئ او ریویو یې کړئ زده کوونکو مونږ راځئ وګورو چې کوتانجان د اکس تابع د کومه دوه دانې مثلثاتي تابعګانو څخه تشکیل شوي زه وایم زده کوونکو چې کوتانجان د اکس تابع د ناحیه کې اصل مبحث زموږ تشکیلوي نن خو زه لیکم چې دغه تابع د کوساین د اکس پر ساین د اکس تابع له حاصل تقسیم څخه هم جوړه شوې که چیرته زه کوساین د اکس تقسیم د ساین اکس کم په دې ناحیه کې کومه مثلثاتي تابع چې مجموعا ماته تشکیلوي عبارت د کوتانجان د اکس څخه ده خی بیا هم د حاصل تقسیم د فرمولونو څخه په ګټې اخیستنې سره زه غواړم دغه تابع تاسو ته ثبوت کړم او مثالونه پکې وکاروم خی زده کوونکو که چیرته زه دې ناحیه کې صورت چې کوساین د اکس ده دغه زه تعویض کړم یو ته مخرج چې ساین د اکس ده زه تعویض کړم وی ته خی دې ناحیه کې یو لیکم یو په دې ناحیه کې زده کوونکو چې څه شی ده کوساین د اکس ده زده کوونکو دې ناحیو کې ثبوت هیڅ مهم نه ده خو زه د دې لپاره تاسو ته ثبوت کوم چې تاسو ته په دې ثبوت کې څو لارې تعقیبیږي یا هم ستاسو څو ویډیوګانې کې چې ما تاسو ته درسونه درکړي دي په همدې مشتق په اساس باندې تاسو ته بیا هم تکرارېږي نو هغه زده کوونکو چې د درسونو څخه پس پاتې دي کولی شي زموږ د دې ویډیوګانو څخه بیا هم تېر درسونه زده کړي زده کوونکو تابع لري یو مساوي کېږي کوساین د اکس غواړم د دې مشتق واخلمه یو زبر باندې ورښیم کوساین منفي ساین اکس کوساین منفی ساین د اکس کېږي زده کوونکو چې تاسو پوهیږئ په دې لړ کې لومړی مشتق د زاویې اخیستل کېږي بیا هم راځو نسبت ته که چېرته زه وی ما تعویض کړي زده کوونکو په دې ناحیه کې ساین د اکس ته وی مساوي کېږي ساین د اکس ته وی زبر مساوي کېږي ساین زده کوونکو کوساین د اکس لومړی مشتق مثلثاتي زده کوونکو دې ناحیه غواړم د زاویې څخه مشتق واخلم د اکس مشتق یو او مشتق د ساین اکس کوساین اکس کېږي په نتیجه کې کوساین د اکس کېږي زده کوونکو مونږ وایو چې دوه تابعګانې د تقسیم حالت کې دي مونږ دې ناحیه ته نه ګورو تقسیم حالت ته یې ګورو مونږ فرمول درلود چې وای ما که چېرته تقسیم حالت کې وي زده کوونکو دوه تابعګانې مونږ مشتق لپاره یو زبر ضرب د وي منفي وي زبر ضرب د یو پر وی مربع باندې څخه استفاده کوله بیا هم همدغه فرمول ده یو زبر دی نه هیڅ زده کوونکو منفي ساين اکس ده لیکم چې منفي ساين ده اکس
ضرب ده وي وي تعبیر زکم کو دینه هکی ساین دکس ده منفی په سوال کې د زده کوونکو دینه هکی منفی په خپل باندې لیکو راسه وی زبر می کو ساین دکس ده اکس ضرب ده یو یو می زده کوونکو کو ساین دکس ده مخرج هم زده کوونکو په خپل ورته لیکم زده کوونکو دینه هکی وی مربع هم وی ز ساین اکس درم مربع کم ساین مربع اکس کیږي های زده کوونکو وای وای زبر دینه هکی مساوی کیږي مستقیم ډول باندې ضرب دینه هکی جا کو مثبت ضرب منفی کیږي منفی ساین ضرب ساین کیږي ساین مربع اکس ساین اکس ضرب ساین اکس کیږي ساین مربع اکس منفی ساین مربع اکس منفی په خپل باندې کوساین ضرب کوساین اکس کیږي کوساین مربع اکس کیږي دینه هکی مخرج هم وی مربع لازم سر لري چې زه د غواړم د وی مربع پر ځای باندې خپل هم د ساین مربع اکس ولیکم مساوی کیږي په دې نحیه کې وای زبر بیا هم مساوی کیږي غواړم په صورت کې یو منفي مشترک ونیسم تر څو شکل د سوال دې ډول باندې شي چې ما ته یو څه څه دې نحیه کې تقریبا واضح کړي خی منفي مشترکه دې نحیه کې لیکمه د لومړني حد نه صرف مثبت ساین مربع اکس پاتې کیږي ساین مربع اکس او مثبت کوساین مربع اکس پاتې کیږي مثبت کوساین مربع اکس پر مخرج هم زده کوونکو ساین مربع اکس په دې ناحیه کې ولیکم زده کوونکو همدغه ناحیه سوال منتقلوم دې ناحیې ته خی وای زبر په خپله باندې زده کوونکو دې ناحیه کې منفي هم په خپله باندې زه کولی شم د ساین مربع اکس جمع کوساین مربع اکس پر ځای باندې د مثلثاتو اساسي رابطه ولیکم چې ساین مربع اکس جمع کوساین مربع اکس کیږي سره یو خی د دې پر ځای باندې لیکم یو یو ضرب منفی یو منفی یو کیږي مخرج هم ساین مربع اکس په خپله لیکم هی زده کوونکو دې نه کې یو پر ساین مربع اکس کیږي منفی زده کوونکو مونږ تاسو یې ویلي دي چې ساین معکوس کوسیکین ده د کوسیکین معکوس ساین ده خی یو پر ساین مربع اکس کیږي کوسیکین د اکس خو منفی له ځانه سره لري منفی کوسیکین دې نه کې ساین مربع ده منفی کوسیکین مربع ده لیکم چې وای زبر مساوي شو منفی په خپل یو پر ساين مربع اکس کیږي کوسیکینټ مربع د اکس خی زده کوونکو یو عمومي شی چې دینه هک تاسو ورته باید متوجه شئ دا دی چې مونږه تابع درلوده وای مساوي کېدو په تانجانت کوتانجانت اکس کوتانجانت اکس تابع مونږه درلوده څه شی چې دینه هک مونږه ته راغل لسته وای زبر کوتانجانت اکس کیږي منفی کوسیکین د اکس به درلوده په دې ناحیه کې تابع هم درلوده کوتانجانت اکس تاسې ودره مونږ ته زده کړه د کوساین اکس پر ساین اکس شکل باندې مونږ ولیکله خی د دې تابع مونږ چې مشتق لاسته راوړ کوسیکین مربع د اکس چې په دې ناحیه کې مونږ ته لاسته راغله خی زده کوونکو دغه جواب تاسې له ځانه سره قیتوئ سره دې چې په دې ویډیو کې زده کوونکو تاسې د کوتانجانت اکس تابع مشتق باندې وپوهېدئ تاسې ته بیا هم تېر درسونه تکرار شول خی زه دغه ناحیه بیا هم پاکومه د مثال په لور باندې ورځم مثال په ګډه سره کارو زموږ ملتیا بیا هم وکړئ زده کوونکو مثال لرو وای مساوي کیږي په کوتانجانت مکعب د اکس کوتانجانت مکعب د اکس تابع لرو غواړم مشتق یې لاسته راوړم بیا هم زده کوونکو مشتق مونږه توان ضرب ضریب کوو یعنی ان ضرب د یو په نما د ان منفي یو ضرب د یو زبر که چیرته دې ناحیې کې یو مساوي شي اکس ته یعنی اکس ما تعویض کړی وي یو ته خی لیکم زده کوونکو بیا هم په دې لړ کې د فرمول څخه وای زبر مساوي کیږي د دې تابع مشتق اخلمه خی توان زده کوونکو دې نه کې بیا هم درې ده درې د یو پر ځای باندې زده کوونکو خپله تابع کوتانجانت ده اکس زده کوونکو په نوم درې منفي یو ضرب ده خپله تابع د کوتانجانت اکس تابع مشتق مونږ ولوسته چې منفي کوسیکینټ مربع ده اکس خی لیکم چې وای زبر دې نه کې مساوي کیږي دغه منفي درې زده کوم منفي راځي د منفي درې کوتانجانت درېونه یو لار شي زده کوونکو دوه مربع اکس ضرب ده کوسیکینټ مربع اکس په دې ترتیب سره زده کوونکو مونږه د وای مساوي شوه کوتانجانت مکعب ده اکس تابع مشتق
لاستا راوړو کول شي زده کوونکو دې نه هي کتابسته نو قدرمن لیدونکو هله من د تاسو په دې مثال هم پوهیدلې وای چې عینن د ستانجه مکاب د څو نه په تاسو ته په دې نه کې کار شو او په دې نه کې نمایي سوال زده کوونکو تاسو ته کول شي ډیر څه وساحت در کې دی وی تابع پړه قدرمن لیدونکو دغه زمونږ نه نه ال وسیله من د تاسو څلورمه مسله ساتي تابع هم زده کړی وی کوم مشکلونه لري تاسو هم ثبوت کې زده کوونکو ډیر نور موارد زده کړل نو زده کوونکو تر بیا زستاس چې پړ کې ازریګم او دوه نور مسله ساتي تابع تاسو ته شی او توضیح کوم او په کلي او مډول باندې ټول مثالونه په دې نحې کې د تواب وهلو تر هغې دمه پورې تاسو په لویو بخونکو مهربانه لا باندې سپارم ښه وخت ولرئ الله کوم.